یو وخت د نورستان په ولایت کې یوه کورنۍ اوسېده چې د سخت غربت سره لاس او ګریوان و. دا ډېره کوچنۍ کورنۍ وه. دلته صرف یو پلار، یوه مور او د دوی 2 بچیان اوسېدل چې یو هلک او بله نجلۍ وه. هلک باران او نجلۍ نیلم نومېده. باران به هر وخت د خپل کلي د لوړ غره په څوکه ناست او له بابا څخه د ورپاتې شپېلۍ تش سوري به یې په خپله سا ډکول. د هغه هلک په نغمو کې یو ډول درد و، د بېوزلۍ درد، د غربت درد، د ښاري آبادۍ څخه د لرې پاتې کېدو درد. له ورځو یوه ورځ په کلي کې د باران د پلار عرفان کاکا له خپلو تربورانو سره د پټیو پر سر شخړه راغله. دا چې د باران پلار ډېر زړور و، نو په یوازې ځان یې د 5 تربورانو سره د جګړې ډګر ته ور ودانګل. په لومړیو کې تربوران پرې قوي وو، خو په وروستیو کې پرې عرفان کاکا زورور شو او د 5 نفرو په سینه کښېناست. ټول تربوران یې سخت ووهل. د کلي خلک راغلل او د عرفان کاکا تربوران یې له عرفان کاکا څخه خلاص کړل. دا چې تربوران یې د کلي ملکان هم وو، نو په هیڅ صورت کې عرفان کاکا نه غوښتل چې د تربورانو سره جرګې ته کښېني، ځکه نو دغه کیسه همداسې پرېښوده. له ورځو یوه ورځ د دوی په کلي سخته واوره شوې وه. عرفان اکا له کوره راوتی و او په یوې مرغۍ پسې په ونو کې ګرځېده تر څو دانه ور واچوي، ځکه د واورې پر وخت د الوتونکي غذایي مواد له ځمکې لاندې شوي وي، او که په دې وخت هغوی ته پر وخت دانه ونه رسیږي نو الوتونکي به ومري. عرفان اکا مرغانو ته دانه اچوله. ناګهانه پرې د شا له خوا غږ وشو چې الوتکې راغلې. اکا چې نظر واچاوه نو رښتیا یې هم له لرې ځایه الوتکې په نظر راغلې. په لاس کې چې څه وو هغه یې وغورځول او د کور پر لور یې منډه کړه. اکا لا تر کوره رسېدلی نه و چې الوتکې یې په سر ودرېدې. الوتکو ټول کلی بمبار کړ. ځمکني عملیات هم شروع شول. د الوتکو د بمبار په نتیجه کې کلی په بل مخ واوړېده. په ډېر کم شمیر کې خلک ژوندي پاتې شول او نور ټول کلی په حق رسېدلی و. په دې ورځ باران د هغه مور او نیلم ننګرهار ښار ته د ماما کره تللي وو. د کلي په شمار پاتې ژوندیو کسانو د مړو جنازې وکړې. هر کله چې د باران ماما خبر شو نو باران یې له ځان سره کړ او د کلي پر لور روان شول. باران په خپل پلار پسې د مړو په منځ کې هاخوا دېخوا لیدل، خو پلار یې تر پایه پیدا نه کړ. باران په سخت ویر اخته شو، ځکه د نورو خلکو مړي همدلته پراته وو او ورک نه وو، خو د عرفان اکا مړی معلوم نه وو. د دوی له کلي کنډواله جوړه شوې وه او ټولو خلکو فیصله کړې وه چې د مړو له دفن کولو وروسته به ټول د پاکستان پر لور هجرت کوي او له هغه ځایه به له دې بدمرغه روسانو سره جهاد کوي. دا ورځ تیره شوه. د باران دوی ټولو کلیوالو د پاکستان پر لور هجرت وکړ. باران په پاکستان کې یوه پټکۍ پیدا کړه او د جګړې ډګر ته یې راودانګل. باران د جګړې لپاره بیرته خپل کلي ته راغی. په کلي کې د یو مشر سره چې د پلار نږدې ملګری و مخ شو. هغه ورته ټوله کیسه وکړه چې داسې وه: وراره، پلار دې مرغانو ته دانه اچوله چې ناڅاپه روسیان راغلل. عرفان د روسانو د الوتکو په لیدلو سره د کورونو پر لور منډه کړه تر څو خلکو ته خبرداری ورکړي. دا وخت زه هم د کلي و مخې ته ولاړ وم. تر ټولو لومړی یې ما ته خبر راورساوه چې خلک خبر کړم، خو موږ ته چا د کلي د خبرولو وخت را نه کړ. زه، عرفان او د کلي ټول مشران ځمکنیو عسکرو ژوندي ونیول. موږ یې کابل ته یوړو. په کابل ښار کې له یوې ورځې بند وروسته عسکر راغلل. ویل یې: عرفان څوک دی؟ عرفان لاس پورته کړ. هغه یې له دې ځایه یوړ. نور بیا د هغې معلومات ونه شول چې عرفان څه شو، خو موږ یې تر ډېر وخت بند وروسته په دې خوشي کړو چې له موږ څخه یې پوښتنه وکړه: دوست یا دښمن؟ دا چې د ویرې وخت و نو ښکاره خبره وه چې موږ به ورته دوست ویل، خو حاجي حمزه له داسې ژوند د مرګ غوره وباله. د روسیې په عسکر یې لیاړې توف کړې او ورته یې وویل: موږ د کافرانو دښمنان یو او کافران په 100 کالو کې هم زموږ دوستان کیدای نشي. له دې خبرې سره عسکرو د شاټګن مرمۍ تازه کړه. د حاجي حمزه سر ته یې نښه برابره کړه. شیبه نه وه تېره چې د حاجي حمزه سر باد شو.
له خونې بیرون څو کوترې وې. د ډز په اورېدلو سره یې پرواز وکړ. فکر کوم هغوی هم پوه شوې چې داسې بدمرغه پردی مو په وطن راننوتی چې نه مظلوم پیژني او نه هم ظالم، نه انسان پیژني او نه هم الوتونکی. دې الوتونکو به هم د خپلواکۍ پر وخت آرامه ساه اخیسته، مګر له دې سرو کاپرو څخه آرامه ساه اخیستل ډیره سخته ده. هماغه چې موږ یې خوشي کړو او د عرفان معلومات ماته ونه شو چې چیرته یې ویوړ. باران خپله کیسه داسې کوي. دا ډیره د خوشحالۍ خبره وه چې پلار مې ژوندی و، خو د دې معلومات راته نه وو چې چیرته به وي. په خپل ولایت نورستان کې مو جګړه پیل کړه. دا جګړه هم ډیر سخت کار دی، نه به ژمي ته ګورې او نه اوړي ته، خو بس لګیا به یې. دا وخت سخته یخني وه، په غره کې وخت نه تېرېده، خو مجبوري وه. په غره کې به ټولو مجاهدینو دا ویل چې د دې هر څه بدله به انشاءالله موږ ته ضرور الله تعالی راکړي. ډیره یخني وه، واوره شوې وه، خو ما سره صرف یوه وړه شړۍ وه چې له کوره مې په ډیره سختۍ سره راوباسلې وه. سر ته مې خښته ایښې وه، خوب نه راته، او څه به خوب راغلی وای. ډیر زیات ساړه وو. څو شپې همداسې تېرې شوې. په 4مه ورځ مازدیګر کې واوره ورېده. سخت واورین توپان هم و. مجاهدینو بار بار د څمڅې مخه په بلچې پاکوله تر څو لاره را باندې بنده نشي. په دې ورځ عسکر ډیر خفه وو. د چا په لاس کې د خپلې میرمنې انځور وو او د چا په لاس کې د خپلو بچیانو. لوی مولوي صاحب شیرزاد نومېده. په دې ورځ یې وویل نن ورځ ټول خپلو کورونو ته ولاړ شئ، وسلې مو همدلته پرېږدئ. زه بیا ټولو ته زنګونه وهم چې کله واوره ودرېده بیا به راشئ. ښه خبره وه. ما هم د پېښور پر لور مخه کړه. دلته مې مور ته د پلار د ملګري ټوله کیسه تکرار کړه. هغې وویل زویا که داسې وي نو له دې معلومیږي چې ستا پلار چا له روسانو څخه په پیسو اخیستی دی، ځکه خو یې نور مشران خوشي کړي دي او ستا پلار لا هم بندي دی. ما سوچ وواهه. مور ته مې وویل مورې زموږ خو به په کلي کې له چا سره څه بدي نه وه. مور مې په ژور سوچ کې ډوبه شوه او ویل نه زویا، موږ غریب خلک یو، ولې به مو له خلکو سره دښمني کوله. دا ورځې تېرېدې. څو ورځې وروسته د قومندان صاحب زنګ راغی. پورته مې کړ. ویل سبا راشه چې واوره په خیر ختمه شوې ده. دلته سخت جنگ زموږ په کلي روان دی. دا چې شپه وه نو په همدې ورځ له دې زنګ څخه 15 دقیقې وروسته یو بل زنګ راغی. یو نفر و، خپل شناخت یې راسره وکړ. ویل یې زه ستا د پلار د ترور زوی یم، نن دې میلمه یم. ورسره مې ومنله. سړی راغی، پوره میلمستیا مې یې وکړه. بیا مې د راتللو علت وپوښت. ویل بارانه عرفان اکا مې په یو ځای کې ولید، ډیر په بد حال و. هلته زما د جهاد ډیر ملګري شهیدان شول، نو ځکه ما هم له هغه ځایه ځان راوباسه. په آخر کې یو بله خبره هم وکړه چې عرفان اکا د خپلو تربورانو سره بندي دی. عرفان اکا زما مشر و او دا ځل که ته او یو څه نور عسکر را سره شئ نو په یو ځای به ورشو او له هغه تور دوزخ نه به یې راوباسو. له مور سره مې مشوره وکړه. هغې وویل له دغه نفر نه ادرس واخله او په خپله ورپسې د خپلو جهادي ملګرو سره ورشه. دا چې انقلاب و نو ځکه خپل خپلوان ټول له خلکو هیر شول او ډیرو کمو خلکو خپل اصلي خپلوان پیژندل او باور به یې پرې کاوه. نو ځکه ما مې د مور خبره ومنله. له هغه شخص نه مې د پلار ادرس واخیست. دا ادرس د ننګرهار ولایت هوایي میدان و چې نوی جوړ شوی و. په دې ځای برید کول ډیر سخت و ځکه د روسیانو اصلي مرکز دی، خو د جهاد جذبه ډیره لیونۍ جذبه وي. ټولو ملګرو په یوې وینا را سره ومنله. دوی ته مې هم دا وویل چې یوه ډله د مجاهدینو پکې شهیدان شوي دي، موږ باید په ډیر تخنیک میدان ونیسو. مولوي صاحب شیرزاد وویل موږ باید تر هغه ځایه پیاده ولاړ شو او له نورو مجاهدینو څخه هم باید مرسته وغواړو. که چیرې موږ د دغه ځای په نیولو بریالي کېدو نو دا ډیره ستره فتحه وه، نو ځکه هر چا غوښتل چې په دغه زړورو عملیاتو کې برخه واخلي. په لاره کې زموږ د عسکرو تعداد له 13 څخه تر 300 او 500 کسانو ورسید. هر کله چې په ننګرهار ولایت کې مو خپل کسان ولیدل نو د شمیرلو بغیر فکر کېده چې 4-5 نفر دي. دوی ټول مولوي شیرزاد په 3 برخو وویشل. د یوې برخې مشر یې زه کړم، د بلې پخپله شو او د 3مې ډلې مشري یوسف ته ورکړه چې هغه هم زموږ د ډلې شخص و. لومړی ډله چې د قاری یوسف ورته وویل تاسې باید د شاله لوري په میدان برید وکړئ، ستاسې به صرف هدف دا وي چې هغوی مصروف وساتئ. خپلو کسانو ته یې وویل
موږ باید له مخې برید وکړو. او ما ته یې وویل ستا عسکر باید د دواړو بریدونو په جریان کې دننه ننوتلي وي. هېڅ عسکر باید ځان مرګ ته ورنه کړي، صرف هغوی ووژنئ. د پلان سره مطابق جګړه پیل شوه، خو مجاهدین په ګرمه کې وو. ټول په میدان ورننوتل او چې کوم روسي به په مخه ورتلو نو وژلو به یې. په ډېر لږ وخت کې میدان فتح او ترې د الله اکبر نارې پورته شوې. شیبه تېره نه وه چې له لرې ځایه مې یو غږ تر غوږه شو. غږ د توپنچې و. د میدان داخلي برخه نه وه، بیرون ځای و. ورمنډه مې کړه. دا چې مجاهدینو ټول میدان نیولی و، نو له هغې خوا یو نفر په یوې بنده خونه کې ولاړ و. چې ورته ځیر شوم نو د پلار د تره زوی ابراهیم اکا و او 4 نور وروڼه هم ورسره ولاړ وو. توپنچه یې د عرفان اکا په سر ایښې وه او ویل یې راوړاندې نه شئ، ګنې دا وژنو. له ټولو عسکرو سره وسلې وې، څوک په بامونو ولاړ وو او څوک په دیوالونو. هرې خواته د انسانانو بېروحه جسدونه پراته وو. په اسمان کې بازان هم را پیدا شول. عسکرو د ابراهیم اکا دوی په طرف وسلې نیولې وې، خو هیڅ یې هم کولی نه شول. ورته مو وویل څه غواړئ؟ ویې ویل موټر غواړو تر څو له دې ځایه ووځو. دې ځای ته چې مې نظر واچاوه نو دلته سقاوه وه. ورته مې وویل ځئ ولاړ شئ. که زه له اوله پوهېدای چې تاسې دومره بې غیرتان یاست او د پیسو لپاره له ځانه نایان هم جوړوئ نو ما به همغه وخت وژلي وای. ابراهیم اکا ته غصه ورغله. د وسلې لټ یې کش کړ. پلار یې راته په پښه به ویشته. ما فکر وکړ لکه ویې واژه. نو عسکرو ته مې وویل ویې وژنئ. عسکرو برید وکړ او د ابراهیم او 4 وروڼو له بدنه یې غلبیل جوړ کړ. ما ورمنډه کړه. خپل پلار مې راپورته کړ. ډېر زیات یې وهلی و. زیړه کلاشینکوفه مې راپورته کړه او د 5 واړو وروڼو په جسدونو مې پوره 3 شاجوره خالي کړل. په آخر کې مولوي شیرزاد راغی. راته کړی پلار دې د پېښور روغتون ته ورسوه او د دوی مړي هم په پاکستان کې کورنیو ته وسپاره او بیرته په همداسې جذبې سره راشه لکه څنګه چې په خپل پلار پسې راغلی وې. مخکې یې درنه پلار نیولی و، اوس یې درنه د مور په رقم خوږ وطن نیولی دی. بیرته هرومرو راشه. د سادات ټي وي ټولو درنو اورېدونکو، دغه وه زموږ د نن ورځې لنډه کیسه چې ما سید ادریس سادات تر تاسې در ورسوله. په دې هیله چې د خوښۍ وړ مو ګرځېدلې وي، تر څو پورې چې زه د بلې لنډې کیسې لپاره ستاسې درانه حضور ته راځم. تر هغې مو په لوی خدای سپارم. هر چېرې چې یاست خوشحاله اوسئ. د الله پامان.